ګیلمن شهید شو هغه زمونږ په منځ کې نشته دی یقینا دا غم د زغمل نه دی الله دې هغه ته هغه جهان خسته کی او کورونې ته صبر وکي ګیلمن دغه یو سو یادګار ویډیوګان را سره وګورئ خپل مرګرو سره ضرور شریک کړئ او زما پر لاش په دومره ویر وی چې توبې به باسه زکه چې زده شپغو خويندو کشره ورور يم څوک چې په حق باندې ګویان وي نو زندان ته بزي کډېر محب پاکستان وي نو زندان ته بزي او چې د فوجي جنرال د بوت غلامي نه قبلوي منظور پښتين کا عمران خان وي نو زندان ته بزي او د کام وطن پننګ خو هر څوک سختې نشي زغمای خو ګیلمنا چې نران وي نو زندان ته بزي پدې کې بل رنګ ماحول و د بجلی کوټه وا د دې کوټې پر دیوالو عجب شایان زوړندو په چاړو غوز غوز حلال شوی انسانان زوړندو یو خو جټکې پلس د نوکانو د ایستو سامانو بل خو زنجیر و د پنسي زوړندې دو سامانو زماله سوته تر شاهد کړي واچولې بیا زما پر مخه تورې پټې واچولې پلس یې راواخستل ما به نوکان یستل دغه نوکان یې تش په جرم د افغانستان د کوټه چتر از وړند وو یو سپین درون زنجیر وو د وینو بوی تر تل لړل ټول په خون زنجیر وو په دې زنجیر کې بس نیمه نیمه شپه ز وړند وم لاس یو خوخ په بل خو سر بل خو عجیب ز وړند وم د مخله خوای د کرنټونو په تارو وهلم شات پرملای په چتر وو ډندو وهلم خو خدای ګوا دی ما په دې حال کې دا شعر ویلو چې زه عام وجود يم خاورې کېګم بفانی بشما خو کپننګ د وطن مرشم قیمتي بشما کامل لخکر ته زده سره او مال تیر ورګړیم نو پدې نه يم چې په دار یا زندانی بشما ما کا پننګ د افغان کلک تور و تړلا اصلي وارث د خوشحال خان او عبدالی بشما کمې د ستا په شو کې دلی وربل ننګ نه وکړو د وطن پیغل خپل تاریخ ته تومتی بشما او د بدن وینه می تو یش و په حق د مظلوم نو ګله منه افتخار د خپل پردی بشما لال ادا خو ان کې لاب دې سړ بن ماتوي یو اورج بداسه یو اورج بداسه شي خبر چې ګلمن شهید دلارو بر پښتون افغانو لسارمان شهید پرېګ دای چی چیغه پرېګ دای چی چیغه سورې وکړم جانان شهید دلارو بر پښتون افغانو لسارمان شهید دلارو بر پښتون افغانو لسارمان